یلکا ما به خراب کړي الا پیر بابا راشي الا پیر بابا راشي چې خبر له انتها شي د روپۍ په پاتې نشي چې د خپلو په سلا شي د روپۍ په پاتې نشي چې د خپلو په سلا شي د یو ښکلي ملاقات کې دواړه ورک په خپل ذات کې د سلام او کلام وروستو خو د ډېر احترام وروستو بس په شمار یو څو لمحو کې بېرته تلو خپنې وکړي بیا یو څو قدمه وړاندې بیا په بېرته راکتو کې دا دې کوم رقم انداز و چې په دې کې دې سراز و نه تپوس کړې نه سلا کړې بس زمونږ د زړګي غلا کړي زه په مینه څه پوهېږم ته په ټوکو کې رښتیا شي اله پیره بابا راشي اله پیره بابا راشي او ته چې داسې په خندا شي لکه زرکه په یو سا شي ته خبرې لیونیا راتاوان به هم په ما شي ته چې داسې شور او شر کړې اوس به ټول کلی خبر کړي بیا د مینې تهمتونه دا کاږه واږه نیتونه دلته کار په پیسه کېږي او موږ نه لرو نوټونه یو زموږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه صادقه یو زموږ خالي جیبونه بل د خلکو پیغورونه یو ناترسه زمانه شي بل زموږ خوار نصیبونه دلته ساس کې هم گویا شي دلته اوري دیوالونه ستا د مینې راز په دوی کې د الزام سپېره بادونه نه خبره به رسوا شي هله پیره بابا راشي هله پیره بابا راشي بیا خبر له پښتونخوا شي بیا خبرې له نظام شي بیا خبرې له باچا شي د توبو به توبهګار شي مجبورن به په ژړا شي عدالت نه که خبر شوي حقیقت نه که خبر شوي د ځنګل په شان قانون د ریاست نه که خبر شوي دلته ځای په ځای وژنه نه تپوس ته نه پوښتنه بس عیاشي ده زوروره بدماشي ده زه لیوال بیخي کمزوری مهربانه پاک الله شي هله پیره بابا راشي ډېره مزه سکې د قربان پته به لګي د وخت د غلامۍ او د زندان پته به لګي په چغو دړکو باندې له چا نه نه یېرېږو رامخکې شه اغیاره په میدان پته به لګي شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي حساب ته چې لږ کښېني د تاوان پته به لګي د تورې شپې جګړه و سهار کې به خبرېږو د سپو پته به لګي د کاروان پته به لګي دلته مشر لکه څوک دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی پښتانه دي تقسیم شوي څوک د چا دی څوک د چا دی د دې دوه ور باندې جنګ د یو بیګم د یو باچا دی د دې دوه ور باندې جنګ دی یو بیګم د یو باچا دی د بیګم په قید او بند کې غلام هم په ناروا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره اشنا دی هغه مشر قانوندان صاحب د ډاکو سره اشنا دی نوم یې نه اخلم بیا کارېږي دا بیخي زوی د بلا دی نوم یې نه اخلم بیا کارېږي دا بیخي زوی د بلا دی د کیسې پسې تاویږي د دولت پسې تاویږي د پیسې پسې تاویږي خلک د پسې تاویږي دا هغې پسې تاویږي پښتانه دي سادهګان دي د نارې پسې تاویږي نو دې اړي ګړي وطن ته خلک دې پسې تاویږي نو دا نظام د جولا جاله دا خو کور دی یو جولا دی لږ مې پوهه کوي یارانو څوک په سمه څوک خطا دی په شمار یو څو کسانو کم ظرفه غلامانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو لږ مې واورئ خفه نه شئ د پردي سړي ټټوانو ستا چې کومې پړپړي دي څه اوږدي دي څه وړي دي دا خبرې ولس نه اوري دا خبرې مو زړې دي پښتانه مو په جنګ کړي هم ورکړي مو چړې دي دا چې چل به درته ګران شي دا د اوسپنې چڼې دي خوښه ستا ده چې ساخلې دا کابل دی دا مڼې دي خو حساب به یې ورکې جي داسې نه چې چورتالا دی دلته مشر لکه څوک دی دلته واک لکه د چا دی لږ مې پوهه کوي یارانو لږ مې پوهه کا اوتره څوک په سمه څوک خطا دی دغه نظم درته وایم دغه نظم درته وایم روماني نظم ملګرو ته وایم بیا به فرمایشونه کومه ما چې پرېږدي ای جانانه او ښه کلونه ورکې تېر شي چې د ستا ځواني زړه شي ښه وختونه ورکې تېر شي ګرانه داسې وخت به راشي چې د ستا قدر به کم شي بیا به ته په خلکو بار شي دا دنیا به په تا بار شي زه به هله در یادېږم مخې مخې ته دې کېږم خو بیا به ستا د ګوتو وته یم بیا به ستا د وسه بار یم بیا به ته لاسونه مړه وړي بیا به ستا د لاسه بار یم بیا به ته په ژوند کې تنګ شي ستا ژوندون به په عذاب شي دنیا به په تا تنګه ستا سکون به په عذاب شي بیا به خوب د ستا نه لاړ شي په نشو به اوده کېږي په سوچونو کې به پروت وي په ګلو به اوده کېږي خوب به نه وي ګرانه یاره
په دوکو به وده کېږي. بیا به خوب کې در لراشم، لیونتوب کې در لراشم، بیا به تا سره په شور شم، بیا به تا سره په زور شم. ای ځواني به در نه غواړم، ای خاني به در نه غواړم، خپل ښایست به در نه غواړم، ای ساني به در نه غواړم. بیا چې ته له خوبه پاسې رپېدو کې به راپاسې، په سلګو کې به راپاسې، نیمو شپو کې به راپاسې، ته به دومره حد لراشي، ته به دومره وارخطایي، په کوڅو کې به راسر شي، نیمو شپو کې به راسر شي. ای لیواله ای لیواله ای لیواله دیرو کې به راسر شي. بیا به سلی اواز درکړي، بیا به مړی اواز درکړي. دایم په ما ګرانه، دایم جانانه، دایم په ما ګرانه، دایم جانانه. ته به بیا په چغو سر شي، ښې ګیلې به راته وکړي، د دې ستړي ژوندون واړه ښې کیسې به راته وکړي. زه به نه ښکارم جانانه، خو اواز به درله درکړم. ای چې دومره غوندې ژوند وی چې مې ستا قدر کولی، چې د ستا دپاره ژوند وی چې مو ستا قدر کولی، بیا به چپ په خاموشي شي. زه به غلی یم جانانه، دومره واک به زما نه وي، زه به مړی یم جانانه. ته به بیا په چغو سر شي، ته به بیا په چغو سر شي، ښې ترخې کړکې به وکړې، اکدمي به په خندا شي تارو صادق ته ورو. ته به ګوره اوده راباندې شولو، دا وایي کېده راته خیال نه دی. بیا به چپ په خاموشي شي، زه به غلی یم جانانه، دومره واک به زما نه وي، زه به مړی یم جانانه. په آخري کې به جانانه ته زما غوندې سړی شي، ته بیخي به لیونی شي، ته بیخي به لیونی شي. دغه نظم درته وایم، یو مالک د زندګۍ شته، یو خالق د دنیاګۍ شته. زه چې بعضې کردار وینم وایم ښه دی چې خدای شته، یا د ظلم انتها شي، ډېره ښه ده چې مرګی شته، ډېره ښه ده چې حساب شته، د هر ظلم احتساب شته. یو عجیب په دې ویرېږي زمیر خانه، یو عجیب په دې ویرېږي، وایي په قبر کې عذاب شته. ډېره ښه ده عدالت شته، ډېره ښه ده حقیقت شته، ډېر شیخان به در معلوم شي، لویه ورځ لوی حقیقت شته. دا لا څرنګه ژوندون دی، هر یو پروت سر په زنګون دی، بیخي څوک خبره نه اوري، بیخي دا ورده کارون دی. په یوه کانټه حساب دی، که څوک سپک دی او که دروند دی، په یوه کانټه حساب دی، که څوک سپک دی او که دروند دی. خره وس دواړه روریان دي، دا لا څرنګه قانون دی. نه په چا څوک خفه کېږي او نه چا باندې خوږېږي. زړه زما پسې ویران دی، زړه زما پسې ورانېږي. څوک د زړه خالونه نه وایي، میاشت دوره یې معلومېږي. د لاسونو مې وړه دانګي، چپه سترګه مې رپېږي. سار مې بیا نفلونه وکړل، خدایه خیر که راپېښېږي. توره چرګه مو منلې که جانان را پخلا کېږي، توره چرګه مو منله که جانان را پخلا کېږي. کله داسې کېږي سړی لږ ډېر خطا کېږي، په وفا او په جفا کې، په دروغو فرښتیا کې. فرق چېرته څوک ته وایي شي په روا او ناروا کې. زه تر اوسه نه پوهېږم ملامته ده په چا کې. د دنیا هلک ویجاړ دي که ویجاړه په دنیا کې. څه به دم نه زندګي ده، هر ځا په هره خوا کې. خلک زخر باندې مړه شي، زه مړ شوی یم ادا کې. د رب دې کمال ته ګوره، انتها د انتها کې، د جانان په ښکلي مخ کې کوتې وشي په خندا کې. لکه ستوري چې ښکاره شي د سپوږمۍ سره په خوا کې، لیوال منځ د نښې ولي کله په خطا کې، کله په خطا کې. چې ډېره مزه سکې د قربان پته به لګي، د وخت د غلامۍ او د زندان پته به لګي. په چغو دړکو باندې له چا نه یېرېږو، را مخکې شه اغیاره په میدان پته به لګي. شهیدو پښتنو له به حساب ورکول غواړي، حساب ته چې لږ کښېني د تاوان پته به لګي. د تورې شپې جګړه و سهار کې به خبرېږو، د شپو پته به لګي، د کاروان پته به لګي.